په دې هیله چې د ثواب په نیت دا ویډیو شیر کړئ چې په ګران افغانستان کې بیا سیلاب راغلی او د سیلاب د وجې په سلهاو کورونه د منځه تللي او ډیر خلک پکې شهیدان شوي. د افغانستان په ننګرهار ولایت کې د کامې ولسوالۍ چې هغې سره زما تعلق دی پرون ډیر شدید باران شوی او د باران وروسته دغه کامه هغه ولسوالي ده چې هم د کونړ سیند پې تېر شوی هم د کابل سیند پې تېر شوی. نو د 100 نه واله تر 1500 پورې کورونه چې دي دا د منځه تللي تر اوسه پورې دا راپور کېدی چې د دې نه زیاته شي او داسې فامیلونه شته دی چې پکې 4 بچیان دي 4 واړه اوبه وړي دي او شهیدان شوي دي. نو زموږ د ټولو افغانان ورونه چې په نړۍ په هر ځای کې یاستئ مهرباني وکړئ کومک وکړئ او ستاسو کومک ته اشد ضرورت دی ځکه چې دغه خلکو سرمایه همدغه یو کور او هغه کور ته نه اوبه ویوړو بېګاله توشک نشه چې دا پې څملي بېګاله د ډوډۍ درک نه لګي. نو ګورئ زموږ د ټولو افغانانو نه دا غوښتنه ده دلته ما د یو خیریه بنسټ دی زموږ ستاسې د افغانستان کې ډېر ښه کار کوي المؤسسات په نوم باندې دی د بینک سټیټمنټ دی ویډیو هم در باندې وګورم اخره کې چې د هغې کامې دغه ویډیو هم کړې ده. المؤسسات ګوره هغه دغه دی چې 15 شپېته امبولانس لري دا په افغانستان کې زموږ څومره چې خیریه بنسټ دي ټولو ته احترام ټول ښه کار کوي خو اول دا رسېدلی د ځکه دا اول د دې ډیټیل در کومه که عطا شو که سیلاب صاحب شو که جاوید ابراهیمي شو او که دا نوروز یا کمر بنسټ شو ټول زموږ ورونه ټول سره زموږ تعلق شته دی الحمدلله او ډېر ښه کار کوي یو د بل نه ډېر ښه کار کوي. خو المؤسسات چې دی دا اول ورسېدلی دی نو څومره کومک چې تاسې کولی شئ وایي کوي اشد ضرورت دی ایمرجنسي ضرورت دی او دا افغانانو موږ او تاسې ته سترګې دي او په خارج کې الحمدلله هر کله چې موږ غږ کړی دی ګورئ په خوست پکتیا کې چې زلزله وشوه نو د لندن کې زمونږ په انګلینډ په سطح په لندن کې زمونږ غازي او د غازي مرګړي او همداسې جان محمد په برمنګم کې د هغه او د هغه مرګړو زما په ښار کې په لیډ په ښار کې تقریبا موږ 3.5 میلیونه افغانۍ افغانستان ته ولېږلې د خوست پکتیا د زلزلې لپاره. نو دغه ستاسې همکاري دا ستاسې دغه ته ډېر ضرورت دی چې دغه کې هم خپله حصه والی او دغه سره کومک وکړي ځکه چې بېګالی د بالغ دی نشه چې دوی په بالغ باندې سر کېدي. نو ډېر غوښتنه زما مینوالو نه زموږ د افغانانو نه چې تاسې همیشه د خپل افغانانو سره د خپل افغانستان سره کومک کړی دی خو فی الحال د کامې ولسوالي او د کامې نه ښکته دا مومندره دا منطقې چې دي سخت سیلاب والي دي دا ویډیو مو ګورئ د ثبوت په خاطر باندې او دې المؤسسات په نوم باندې دا سرچ کولی هم شي د دې بینک سټیټمنټ دغه هم ما در کړی دی معلومات او دې کې چې څومره تاسې کومک کولی شئ ویې کوئ د الله په رضا او د افغانستان دپاره الله مباد او ودان لره دا ویډیو مو ګورئ او دا ویډیو مخکې شیر کړئ د کامې باره کې چې شوې ده تاسو ته به خپله معلومات وشي. الله دې باقي رحم وکړي په افغانستان. لیدونکو خویندو او ورونو دغه د ګرداب علاقه ده د کامې ولسوالۍ اړوند نو دغه هغه د شپې طوفان چې دلته راغلی تاسو عملا ګورئ دلته تقریبا 100 کورونه نه زیات غورځېدلي او همدغسې نور کورونه متصرف شوي. نو المؤسسات راغلی چې دوی سره هغه بیړنۍ مرسته وکړي او تاسو نه هم هیله او درخواست کوو چې په عین موقع کې د درد دوا وګرځئ په دې موقع کې د زموږ د هېوادوالو درد دوا وګرځئ تر څو د دوی حوصله افزایي وشي ځکه چې دوی سره څه هغه رب العالمین د آفت سماوي د وجې نه واخیسته هغه د الله کارونو تاسو دا کار دی تاسو نه دا هیله او درخواست کوو چې دې خلکو سره مرسته وکړئ ځکه دا ډېر په مشکل حالت سره مخ دي. تاسو ګورئ چې دغسې عملا د دوی دغه د چاردیوالي او دغه یو استوګنځی دا ټول وران شوي. الله رب العالمین دې انشاءالله تاسو ته به خامخا اجر عظیم نصیب کړي چې دغه خلکو سره ضروري مرسته وکړئ او هغه بیړنۍ مرستې خپل دغه خلکو سره وکړئ. مننه جزاکم الله خیرا. Oh